ګوره ورته خا دا یو پښتون سپیس اتلې ده کنه په خبرو باندې پوی کړې ده هر کار پی کوي واقعي ده یار چې چتره یې رول ویډیو کلیپ ګوره عبد الله را روان دی د زړه خې چې دی مال چتره را کی ته زمانه والیم لو نار غزان لخوله چتره را واله کنه یو منډه وا چتره را واله د چیزو بیا پخپله باندې منډه واله وکنه روبلی واقعی دے یار چی چترے روڑا بس ما هو ته مخ کې نو ویل چاله کا چتره خپل راواله وضو هغه چې نو بسم الله الرحمن الرحیم کتون کو تاسو به دا ویډیو کتلی وی دا یو پښتون دی او د چې کم دی سپیس اتل دی په خبرو باندې پویا کړی دی هر کار په کوي خبر ولا منی کوم تاسو ګورو کوم چې زمنګ انسانان دی هغه په خبر کې بیا هم لیټ کیږي خدای چې کله د سپی ته وایي چې ورشه چتری راوړه سپی په منډه باندې لاړ شي چې کله ورته وایي ورشه سګرټ راوړه په منډه باندې لاړ شي په خبره باندې پوهه کړی دی او چټ پټ سر چې کوم دی کار ورله کوي دا یو ریئل ټیلنټ دی دا یو شوق دی چې په دې پښتنو کې دی د شوق هیڅ قیمت نشته دی بې شکه چې مینه هر چا له ورکې کنه هغه به تا سره مخلصي وفادار وي لکه دا سپی تاسو اغستې شي په مثال په تور باندې صحیح شوله د کس چې کوم دی دا سپی په خبرو باندې پوهه کړی دی هر کار ورله کوي د کس چې کوم دی دا سپی په خبرو باندې پوهه کړی دی دا یو ټیلنټ دی دا په ډېرو کمو خلکو کې وي کوم ته سو ګورو کنه سپی خو ارزه کوي او څوک په خبرو باندې نشي پوهولی بس دا یو شوق دی یو ټیلنټ دی چې څه شوق یې هغه پکولی شي ویډیو خامخا مخکې شیر کړی نه مهرباني.